سنگی بختا جو نمی سڑے دے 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 آمازو پوٹو دیں لرگو ٹھیک ادار دیں اگر اس دن تا 25 تاریخ ماں دے رپوٹو کون چیز پکور کی موجود وما رشپی زما پا موبائل یو کال راگے او ماں تے ہوئی چیرا باہر روزا اس لرگی مرگی نہ ہوڑی نہیں باگ سلسلے کے زو باہر رو بتا ہوں او یو چاہ جزدہ روپے بے دیزان سر راوا گسی چیرا لرگو بے پاریان دے آگر آگلی چیہ غتی والم زو چی باہر را لے ماں دا کسان ولو دری کسان ول دا ولاڑ ولو او پما باندې اصلاح کې خو د کلاشن کو کو تمہ چیو زه هین درپم او من تلاشی واغشتا او کوم پیسې چې ما سره وي هغه زمانه واغشتي یو لر نوټات واغشتو یو زما غو موبایل زمانه واغشتو او مون زمانو لاړ او تاسو در کو د دوه رپورټ باندې مون په پراپر سیکشن 382 پی پی سی 34 کې پرچاول پلی پایر اندرج کو د اوپر رپورټ باندې تو د الله په مهربانه باندې په وخت تر مونږ مون گرفتار کو او دا خپل مون ملګری خو دا غلو دا کوم مهمه چې دی د دوه خلاف مو غطا پر انویسټیګیشن کو دا سې ګلنګار دی دوی تیر په جرم کو او هغه حاصلات دا تاسو د مخ پرته دا پیسې دي 40000 روپۍ چې دا د دوه نشانه هاي باندې د مون ته تشه سره د دوه نشانه هاي باندې برامت لګ زه به سې دوه نو وایم چې دا مون ته راپور شه او زموږ انویسټیګیشن انچارج چې دی رحمت خانو هغه بده کې خپل دا لغو ماهرانه ځکم دغه یا ټیکنیکل بیسس باندې هغه او کو او په کریټ ټایم کې مونږه دا منځمان چې دي اصل منځمان چې دي هي ته مونږ شي دو ستاپ اور هغه باندې زړه یو میسج ور کوم دی خلکو ته چې ان شاء الله تعالی څنګه دې سپیس یې کوي څنګه زموږ دا دی پیو سه بودا دی پیو سه دی زموږ د سین رفتار نه هدایت دی نو زموږ دین راته مونږه اکټیو یو څه کې سم دا چې راځي ان شاء الله تعالی د هر عوام ته میسج دی زموږ سره راغښ ګر کوي او مونږ باندې بلوا ټیکشن الو او ان شاء الله تعالی دې سره باندې کې دا یو ګروپ او دا مونږه راغو خپل کې پرګردا ته ورسېدو دا عدالت نو باندې د اوس په لغه کې پراسس بکی دا یو میسج دی څه کې سم دا غي زموږ سره شریک کوي او مونږ باندې بلوا ټیکشن الو مهرباني.